Se joia no teto! Se joia no teto! Se piota são abertos! Se piota são abertos! São amigos! چرتا دے دام تجر درمان چرتا دے سر چیتری نظار کی حضوان چرتا دے نتا سکھ پوختو چرتا ایمان چرتا دے تا سکھ پوختو چرتا ایمان چرتا دے دنیا زما قاتل پرانا روز لکھ پیری غیب شو ماتا د قام پواک دارانو کی سچل خکاری گی. السلام علیکم مینوان زیم ران غزل دا عوامی نیوز نا دا یاروسین فزر خیز خورا باندے والاریم. مختصر تفصیل در تا بیانو ما چے دا یاروسین زمونگا یو شملور مشر تا دمکی ترٹ ملاو شوی دے چے 1 کروڑ روپے راولی گا کنیزان تا دا کفن بندوبست کوا. زمونگ دا زلو ارے ارے دے من سر دے وقت دا یاروسین یو بل فرزند موجود دے دی بخپل تعارف کئی او پدی باندے چکم واقعات راغلی دی اغبم در توی او دا اسنے چکم پیخ راغلی دی متعلق بدین اوسو تا بوسونا گا. السلام علیکم. علیکم السلام. واقعات دے شویری چی زمونگ دا وامی نشل پاٹے سابقہ زمونگ زلی کونسلر او زمونگ دا عربی کونسل صدر حیات اللہ خمینی کاکا تا سوال جواب شوی دی چی دنن کال مخ کی یو تقریباً 2019 کی ددی کور دو زوانان شہیدان کری شو ام ددی بتخورے او د ظلم خکار شو او نن بیا اغت سرا رابطہ شوی دا د ٹیلیفون پہ ذریعہ باندھے چی اغا ٹیلیفون نمبر چرے دا افغانستان دے او اغی اور توی چی مونگ طالبان یو او مونگ لپیسی رو لے گا کنی خیر بام نہیں. زیو عجزانہ سوال کوم چی نن زمونگ ریاست نن زمونگ ملک نن زمونگ آغا اداری چاڑی رلو الو اداری دی دیر پا پہر سرا و دیر پا داوی سروی چی مونگ امریکی لشکست ورکو مونگ روس لشکست ورکو او مونگ بین الاقوامی طاقتونو لشکست ورکو افغانستان کی چیده نو مونگ حکومت راوستو نو مونگ خوشحالیو چی کم زی باندی پا کم خور باندی امن نازی التر اللہ من راولی پا غی مونگ خوشحالیو. خوزو سوال کوم چی تو خود افغانستان کی امریکی لا روس لا طولو لشکست ورکے خدا خپل کام چې کم کمولس دلته کې بے دردی سره شهیدان کیږي قتلېږي دلته دماکی کیږي دلته بتخور دی دلته ټوپک مار راج دی دلته کې امن نشتار سړی د ماخام نه پس یریږي بلکې دروازه رڼام یریږي. نو زه دینه سوال کوم چې د خدای په خاطر امریکا او روس پرې دی د خدای په خاطر یورپ پرې دی د خدای په خاطر مونږ له دا لوی لوی ایټم بم هم نه پکار مونږ صرف یو شی غواړو امن غواړو پر خپل خوره خیر غواړو او د یو وخت دو وخت سړه ډوډۍ غواړو خو چې په عزت سره په سکون سره په امن سره. زه د حکومت وقت نه دا مطالبه کوم چې کم تاسو دلته ډی سی راوستې دی تاسو کم دلته ڈی پی او راوستې دی او تاسو کم په تاڼو کې سې چوگان لګولی دي د خدای په خاطر د الله د رضا لپاره د دین د حکومت دپاره مه استعمالوې د چا د کور نوکران مه جوړوې چې د هغې ماخامي کم ځای کی عام دې کام ته پته ده چې هغې د سارې ناشته کم ځای هغه هم دې کام ته پته ده. او زه د پولیس خبره کوم زه د پولیس د هغه رور خبره نه کوم چې کم د سپایرنګ کې د عجز زما په شان لوړیا کوړیا ګرځي زه د هغه پولیس والا خبره نه کوم کاریو مونږ چې پیدا شوی نو مونږ ته په غوږونو کې چې څنګه بانګ ویلې نو دغه شان راته دا بانګ هم ویلې چې مونږ به امن راولو مونږ به خیر راولو مونږ د ټوپک نه نفرت کو نه اسې نه اسې نه اسې نه د بابا دا لار غلط شي زمونږ نه اسې نه د آدم تشدد دا لار غلط شي او مونږ لړ شو ټوپک مارې طرف ته لړ شو. نو که کله یو دردېدلې کله پخې تنار کم دا زپل شوی کوم
کچر تا ٹوپک مارے طرف تلاڑ نو خدے گوارے خدے گوارے دا پغٹو گوٹو بنگلو کی چھ پراتی دی دا پغٹو گوٹو گاڑو کی چھ گرزی دا ظالمان چھ کم دی دا ٹوپک مار چھ کم دی خدے گوارے دی برانو خوب بیا پخپل کور کیونے کی ہم مونگ تا اس تا مینت کو مونگ تا اس تا زاری کو مونگ بر اخپل غریبے کی پریدے مونگ من پسند خلق کیو مونگ اس نگوارو مونگ نہ کارخانہ گوارو نہ سرمایہ گوارو صرف من گوارو بر اخپل خورا باندی زو دا امید لرم چدل تک بداسی افسران چا به ایمانداری او د دې خبرې باندې به ایکشن واخلی بالکل زمونږ ڈی پی او چې دلته سیاسي طور راغلی دی زمونږ ڈی سی چې راغلی دا سیاسي طور دی او په تاڼو کې اکثر تاڼو کې چې څونه سچوګان دي دا سیاسي طور راغلی دی د دې دا سیاسي وابستګۍ چې کومې پارټۍ سره دي آتا سوم پیژنې زم پیژنم دا ختمی کی مونږ نور اس نه غواړو مونږ متبرین نه غواړو مونږ ممبریم نه غواړو مونږ سره په من غواړو د خپل علاقې د خپل ولس لپاره چې قومي نه یې صاحب غونډه کې سړی په آرام پاتې نه شو چې دا غره ریکارډ دی دا غره مشرانو دلته ریکارډ دی دا غره خاندان دلته ریکارډ دی امن پسند دا خیر خیګړی کارونه دا خلک دې قومي نه یې صاحب نه زده کی او هغه سره نن دا چل کیږي زما په خیال چې دا لږ ډیر لاس په خطا کیږي نه غته خو بخامه خدای ایاز خان یو سوال دلته کې ډیر مهم ګڼم ټایم چونکی مختصر دی خو مونږ دا اوریدلی چې ډی پی او دې ته اجازه ورکړي چې تاسو اسلحه ساتلی شئ نو که بل فرض دې اسلحه ساتي نو دا ډی پی او یا د افسران تنخواګانې د څه شي اخلي دا خو د مسلې حل نه دی چما ته وی ڈی پی او چتا اصل ګرځوان ڈی پی او صاحب ته چې زما په سر باندې ناشتي په دې دونه غټ کور کې ناشتي دا دونه مراعات اخلي دا ستا دونه پولیس پور تنخواګان علی نزول ټوپک ګرځوم چې زو ټوپک ګرځوم د دې مطلب دا چې سٹیټ ناکام دی حکومت ناکام دی دلته کې ادارې نشته دی ادارې ناکام دي په دې وجه باندې بیا خو ټیک ټاک بس ټیک دا بیا به کم کم سړی په ټوپک رالی یو خومینې جی صاحب دا مسله یو خومینې جی صاحب سره شوې ده دلته کې مونږ شهیدان ورکړي دي دلته زمونږ غازیان دلته کې شته دلته کې خلق پیجنم چې خلکو ته سوال جوابونه شوې دي نو زه دا امید لرم ان شاء الله کو تر 15 تاریخ پورې دا مسله حل نشو نو بیا به ان شاء الله مونږ زو ثوابه کې بم روډ بلاکو او کو ثوابه باندې نشو بیا به موټر وې بلاکو او کو بیا نشو بیا به مخبل مشران خبرو دا خبره و د پاکستان په ست ان شاء الله چتیږي ډیره مهرباني یو جهان مننه جی د دې مشر تاسو ډیره زبردست خبرې اورې دي کګنې چې دا خبرې چې کم دي ټیک دی او دی په حکومت باندې کم کوټلې ټکونو کړو نو د دې ملاتړ شو دي دا ویډیو مخکې شیر کې اوس غواړم ستاسو سنجاد د خپل کیمرامین اسامه منیر سره عمران غزل عوامی نیوز یار حسین